الحمد لله الحمد لله المتوحد بجلال ذاته وكمال صفاته المتقدس في نعوت الجبروت في نعوت الجبروت عن شوائب النفس والسمات والصلاة على نبيه المؤيد بساط حججه وواجه بيناته وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه هداة طريق الحق وهماتي أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات انتهائي واجب الاحترام حضرات علماء الكرام او مسلک اهل سنت والجماعت سره تعلق لرونکو د علاقه ډیر غیرتمند په دین باندې مسلمانانو وروڼو زموږ ستاسو د نړۍ جلسو پروګرام چې د قرآن مجید د ختم پروګرام دی سو ماشومانو د الله رب عزوجلال مقدس کتاب ته بخلو سینو کې ځای ورکړی دی د رب تعالی عظیم کتاب ته بخلو سینو کې محفوظ کړی دی او درمو دا قسم در زمان در ماشومانو دا اوی دو والدینو دا دسلی دا پارا او نور مسلمانانو تر ترغیب ورکولو دا پارا منعقد کی مانا مخ کی برادر مکرم خطیب العصر حضرت مولانا فیاض الکریم صاحب دام البرکاتو ملالیتا اس کا تفصیلا بیان کرے دے او مخبول مزبانانو تا عذرم کرے وہ زمان تایفاید تبا ردیو خیم تبا چلیگ اجتہائی مجھے صرف دا حضیرین کو بنیاد باندے راگلے دا حضیرین کو بنیاد باندے دو سبور خبر اس تاسو موڑان دی ذکر کو انشاءاللہ حضر عزیز بے روم خیلی ترتیب چلی اترمو دیو خی کے تاسو نظر روم کے پور دنیا کی اونگو رہی نن پا پور دنیا کی دا حق تو دا باطل پرمنس کی اوماری کے در بگر نن په پوره دنیا کې د حق او د باطل په منځ کې یو کشمکش جاری دی یو طرف ته اهل کفر ولاړ دي چې یقیناً د هغوی سره وسایل اسباب ورسره دي د هغوی سره د دنیا ظاهري طاقت او قوت ورسره دی د هغوی کوشش دا دی هغوی د مسلمان تهذیب او تمدن تباه کول غواړي هغوی د مسلمان عقیده او نظریه مسخ کول غواړي لیکن محترم دویم طرف ته که تاسو وګورئ مقابله کې دغه اهل حق علما ولاړ دي چې یقیناً د هغوی سره وسایل اسباب نشته دی د هغوی سره د دنیا ظاهري طاقت او قوت نشته دی هغوی د زمانې د ظلم او جبر سره مخامخ دي لیکن محترم کلم چې تاسو په دغه معرکه باندې نظر اچوئ بیا به انشاءالله العزیز تاسو ته ستاسو ضمیر د دې خبرې ګواهي درکوي چې د حق او د باطل په دغه معرکه کې فتح ردغه الله والا ده فتح ردغه درویشانو ده فتح ردغه حق پرست علما دا په هر میدان باندې په هر محاذ باندې فتح ردغه الله والا ده او شکست ردغه کفر دی انشاءالله العزیز زور انشاءالله دی وقت کی تاسو کو رے محترم محترم د دین گڑ شعبے الحمدللہ کار کئی اللہ دے گٹول شعبے آبادی ساتھی یقینا دی وقت کی تبلیغ د دین نو شعبہ دا جہاد د دین نو شعبہ دا تصوف د دین نو شعبہ دا سیاست د دین نو شعبہ دا لیکن محترم دا مدرسے صرف شعبہ نہ دا مدرسے د ټول شعبہ دا بار بنیاد دے دا مدرسے د ټول شعبہ دا بار د مور حیثیت لري دا مدرسے د ټول شعبہ وہ دفار دمور کردار ادا کئی دا مدرسی کا آبادی وی دبا انشاءاللہ العزیز ندید پولی شعبی آبادی وی لیکن محترموں کے بدل مدرسوں بات خزان را ہے دا مدرسی
ځینې مشکلاتو سره مخامخ شوي بیا به د دین پر ټولو شعبو باندې خزان کړي الله دې نه وکړي. دیو جن محترمو کله چې تاسو 1400 سال تاریخ پسې منظر ګورئ، تاریخ 1400 سال کی مونږ ته یو داسې مثال نشو پیش کولی. زمونږ دینی مدرسې دا ګلشنونه آباد دي، علماء حق په میدان عمل کې مصروف وو، بیچاره مسلمانانو تہذیب تباہ کړې وی، بیچاره مسلمانانو نظریات مسخ کړې وی. قسم دې 1400 سال تاریخ یو داسې مثال پیش کول چې تر اوسه قاصر ده. د تیر صدی کې د برطانیې پیرنګیان چې کله راغلله هغوی زموږ په تهذیب باندې حملاور شو. تاسو که اول وګورئ، هغوی اول زموږ د ګلشنو د ورانولو کوشش کړی و. اول یې د میدان عمل نه د علمای حق د لرې کولو، د هغوی د ختمولو کوشش کړی و. او اول یې د نوجوانانو په ذهن باندې د قبضې کوشش کړی و. هغه زمانه وه لارډ میکالی یو نصابي تعلیم جوړ کړو او ظلم یې دا وکړو، د هغه نصاب نه قرآن لرې کړو، د هغې نه احادیث مبارکه لرې کړله، د هغې نه فقه لرې کړله، هغې نه نور دیني علوم او مضامین ختم کړله. او بیا لارډ میکالی د دغې خبرې عزم کوو، اعلان یې کوو، بلبر صغیر مسلمان به مستقبل کې صرف په نامه باندې مسلمان وي، د دې وقایعو نظریات به د یهودو او د نصوارو وي، د دې رسم و رواج به د هندوانو د سکان وي. او محترمو، اکبر الهبادی مرحوم چې کله د هغه نصابي تعلیم اثرات وکتل، کله ځوانانو باندې د هغې رنګ وکتو، اکبر الهبادی مرحوم ورنه هغه وخت کې ګیله کړې وه. اکبر الهبادی مرحوم فرمایلی وو، پھر میں نے دیکھا ہے کہ پیشن میں الجھ کر اکثر تم نے اپنے اسلاف کے عزت کی کفن بیچ دیے، نئی تہذیب کی بھی روح بہاروں میں اپنی تہذیب کی شاداب چمن بیچ دیے. علامہ اقبال مرحوم اگر وقت کی چکل زوالان و قتل چاوید مغرب پر تعلیم کے درم کے دون بس خپل تہذیب تا خیرباد ہوا ہے، اگر مغرب تہذیب خپل کو، اگر مغرب رنگ خپل کو. علامہ اقبال مرحوم اگر زوالان و تخیداب کرے ہو، پھر تم تمدد میں نسوارا ہو تو تہذیب میں ہنور، اور ایک مسلمان کو دیکھیں گے تو شرمائی جی ہو. لیکن محترموں، در حالاتو کی نہ تو زمون علماو د خپلې ذمہ داری احساس کړه، الحمدللہ هغوی د خپلې ذمہ داری نه غافل شوي نه وو. حجت الاسلام حضرت مولانا قاسم نانوتی نور الله مرکزه دارالعلوم دیوبند بنیاد کې خبرو، او محترم ردی مدرسې د بارے په هغه زمانه کې حساب جوړ کړو. کم مضامین چې د علی گڑھ د کالج او یونیورسٹی نه وستلی شوي وو، هغې د مدرسې بنیاد وګرځوو، هغې د مدرسې د بارے حساب جوړ کړو، چولی حیثیت پکې قرآن ته حاصلو، احادیث مبارکو ته حاصلو، فقه ته حاصلو، نور علوم او مضامین د هغې ګرد ګرد راجمع کړي وو. او محترمو، دومره په درد سره، دومره په اخلاص سره، الهیت سره د هغې بنیاد کېښودې وو. نن که تاسو پوره دنیا کې وګرځېږئ، د اسلام څومره شعبې درته آبادي په نظر راځي، د اسلام څومره شعبې کمې رجالو کار کمې رجال کارو هغوی ژوندۍ ساتلي دي، د اسلام جنډې ورڅې لیکلې دي. محترمو، دا د هغه نصابي تعلیم پیداوار دی، دا د هغه دارالعلوم دیوبند فیس دی، دا د هغه مولانا قاسم نانوتی نور الله مرکزه روحانی بچی دي. نن که شعبه د جهاد دا، شعبه د تبلیغ دا، شعبه د تصوف دا، شعبه د سیاست دا، شعبه د درس و تدریس دا، شعبه د تصنیف او تعلیم دا، دغه ټول شعبې آبادوونکي محترمو د هغه نصاب پیداوار دی. مادر پیری طریقہ درہبر شریعت حضرت مولانا فیض البقار نقشبندی دامت برکات و علی سفر نامی کے دام پھر سے بوئی تا دنیا خیلی حدور تلاڑم کمزی باندی چلی دنیا حدود ختم شوی ہو پھر سے بوئی دیر کی اوٹی کی مدر سوا دور حدیث پوری پر کی سبب ہونا ہو پھر سے بوئی کل اجزان کر آغم تا دنیا پدر اخیلی حدود ہو کی تدر مدرسی استاذان سر کین استم تاوی سر میں تعروف وشولو تاوی سر میں نشست زما وشولو پھر سے بوئی تا دنیا پدر اخیلی حدود ہو کی تدر دینی مدرسی آباد ہون کو تعلق دولمائی دیوبند سر وشولو. شیخ
Sheikhul Islam Hazrat Maulana Mufti Muhammad Taqi Usmani se daawat barakatuh mulaliya khala drema safar na safar dar safar ki liki mere duniya khire hudur talaadam dar duniya khire nahi fasile bhi 24 ghante par ho Sheikhul Islam hoy ye waqt pe se bakam jiwal ta ek tareekh ho dwe makhbaje bakam jiwal ta do tareekh 24 ghante par ho aur duniya padaga akhir nahi fasilo ki Sheikhul Islam ne Bukhari sharif da akhri hadith da dar استفار تلے دے دنیا پرگا اخروی حدود پاسے لوکی اگر مدرسے آبادوں کے دارالعلوم کراچی مزلاو دنیا پرگا اخروی حدود کی ہر اگر مدرسے آبادوں کی قال اللہ قال رسول اگر بلشن آبادوں کو دیو تعلق محترم اور اگر حساب سرود علماء دیوبند سب سبحان اللہ جو سو کا نمخ کی مدینے منورے تلاڑ تلاڑ تقریباً دوری میں دری میں اشتو پوریزم دیدو منور کی ہوئے کی عرب عالم دے سعودی شیخ شیخ عدنان مدنی حفظہ اللہ زیخبر مدرسی طرح وستم ہندوستان دزمہ کے نیچے رکم دو تحزیبوں میں ٹکراؤ شروع شدے ہو دو تحزیبوں میں جگڑ شروع شدے ہو ان پپور دنیا کی مولانا قاسم نانو تو انہوں ور اللہ مرقدہ روحانی بچو درلوم دیوبن روحانی بچو علماء دیوبن روحانی بچو ان پپور دنیا کی تحزیبوں میں جنگ گرم ساکل جائے تحزیب رہی از امون تبلیغی جماعت والا رو رہے گا پورا دنیا کی محنت گئی دنیا ہی ادھر سے ملک نشتر ہے جانتا داخل نہیں ہے بس اخبل لگئی و اخبل لگئی محنت کئی خلق اسلام تر قرابا جی دی تبلیغی جماعت تعلق مولا ایلیاس کندے دبی نوور اللہ مرقدہو در روم دیوبن تعلیم ہو دور حدیث سے در روم دیوبن نکڑیوا در شیخ علی محمود حسن رحم اللہ شاگردو در جماعت ابتدام در روم دیوبن نشویوا در جماعت پوریا بھی خودون کی مددی نصاب پازی لارو اور الحمدللہ تبلیغی جماعت نگرانی تبلیغی جماعت سرپرستی ننم علماء دیوبند کے حمدللہ دیو جی نڈیل خلق کردن تبلیغی جماعت پا حوالی سر و شکور تو شبہات و شکار کل راہی پر نصاب باندی اعتراض کل بیو سے باندی جو پر پر جرن سردہ خبر کو پرون مون دفاع کرے وا میں نے انکو او انشاءاللہ العزیز سواب مون ولاڑ گئے دیو کو از مونگ ابراہیم مرمان پر ترو سکتا تیرے مرزو کی تاسو کو کہتے ہیں تیرے طریقہ ترہ پر شریعت حضرت اقدس پیر عزیز الرحمن حضرت رسل نوور اللہ عمر قدہو وفاد سو دیو چی اکم اگوا شروع لگا اور دلی تیرے توحید و سنت خدمت کم مرکو دلی تیرے قرآن و حدیث خدمت کم مرکو رضاوی سے بڑے مزا و بات سو دنیا کو کہتے ہیں اسلام آباد کی حضم دے لگا و مسکراتا ہوا چہرہ اور پینڈائی کی اسلام آباد کی بیتا سو کہتے ہیں نجی کے روڈ بند سو موٹروے بند سو دا پورا علاقہ پر لگور انسانان اس نے ڈکش والا رب زلجلالہ دا تمہارے انسانان دا کم سی نراغ لگا دا پرشتی دی کہ دا پیریان دی کہ دا انسانان دی اور بے فما بکت علیہ مستماع و غلط و مکان و منظورین باران رخکیش ہو اغسری کنارے لار لے کچھ مبسرین لکھی دا پدر ولی اللہ با نظمت کی عثمان جڑا ہو کر ربا و رزبان دی اور بے محترم ہو بکار کو داوا چھتا ممکنین دا دلی لے آغازی کی توبو اس لئے امام احمد بن حنبل رحم اللہ فرمائے جو زمون میں اولدیو پیسلی و زمون جنازی ہو کی او کله چې هغه بیا د فهم شو د یاد ساتي مشکات شریف سب نمبر 25-26 باندې د قدیمه چاپ کې د بلا ابن عاصم رضی اللہ عنہ کو کہ روایت موجود دے ہر نیک عمل مومن بندہ ہوتا دا په خبر کی هغه تر جنت خوشبو یعنی رسول شي دا هر نیک عمل مومن بندہ په خبر کی د الله دې زمونږ نصیب کی امین لیکن د بازی خلق او خوشبو الله په هر روح بس بدر سے کون کرینو باندے نے اتنا میں حجت دفا زیادہ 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 سے برہ ہے مولا در قبر نہ خوشبوئی باہر رہو اتلا اللہ دنیا تا ورو خود رہا دا ولی اللہ شان ہے ورو خودو ناغہ حیثیت ہے ورو خود رہو ماویل کاش کے ردیو بزنوں پر دے نوے راغلے نوے پا قبر دا پاسا بے تو بولی سنے بزنے
تو بے بلا روغا جو انتخا خبر تخاورونا خوش ہوئی اول تیجیبا اندازم خلق وی خد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم در جبیہ دکھا حضابی سے دویا تھا جید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم در جبیہ خد نبی علیہ السلام در خبر تخاورونا خوش ہوئی ندر آمی در حضابی سے در خبر نسک رات لیش دا طریقہ وہ دے گمراہ کرو دے ماں چواب رہے جواب ماں پسی پا اگر جو ماں ماں دے جواب ریکارڈ کو ماں میں قبر دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو بتاسو ورزائی دشمنان دے بتاسو کو خجوری کم کر دے اسوک جو ورزی اگر ماں سو شہی تا کو قبر دے قسم دے مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم تے انسان راش ہے تو کچھ کوئی انسان ماں سو سو دے شفا اسی کام علامہ سکر ہے مولا بس ابھی سمجھ سے روایت نکل گئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا بنسو فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا راضی الخاور بلاس کی رات کی خوشبوئی کہے اور بے عربے اشعار ہوئی کوئی کہ یو زندہ خاور اچھا کوئی کڑا دے خوشبوئی کوئی کڑا قسم دے زندگی بر اور جوند و زندگی کی بے ادب سے خوشبوئی اگر بے ادب ہوں سے سبحان اللہ اور کرامات میں دے انکار دا تری کش چرد حضرت علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم درجہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم در قبر در خاور نو خوشبوئی نگر اگلی در حضر بیس اب در قبر در خاور نو سمرا اگلیشی اپے ہم نم تخوص کرو رائکہ تری کشی گا بھئی کار در قرآن نکے در تاسو نو تخوص کرو در بی بی مریم در حضر بیئے ہو در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم در حضر بیئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم در حضر بیئے دا یا قرآن ذکر کے بی بی مریم تعالیٰ بی موسم میں ہو ورکے والا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم در روگی دو جنب گیڑا باندی کار ہے تڑھ لے دے بیا بھائیو سڑے پا دی بنیا دے تراس گئی چھنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم در جد بی بی مریم نبی ادا نبی علیہ السلام تا بے موسم میور ندر میرا اسوی بی بی مریم تا سنگ ملا رہے دے شلہ زرمان اندو قرآن نا بے انکار کے در طریقہ دے کرامات نا دے انکار دے جہالت دا اللہ دے مسا کے امین اگر محترم مارس کو زمون تبلیلی جمعان تعلق دا علماء دے وقت سوا ہم کے تاسو برو دنیا کی گو رہی ہم دے تصوف خاندہ ہونا بار دی اگر تصوف نہیں ہے دونے چاہوئی ہو بل تلاس ور کے اپیریان مروان دیرا سے گڑے جل جماعتوں نے شروع شی اگر نہیں ہے دونے اگر تصوف نہ دے اگر تصوف بلوم باندی ہو بل نماز آو دے ذرا اگر تصوف خبر کوما کم تیسے قرآن تسکیے ہوئی احادیث کی عورت احسان میں لے شرے دے زمون مشاہد پر در طریقت ہوئی الحمدللہ دے بیدات و شرکیات و نپاک در سلسلے دے زمون علماء دیوبن آبادی ساتھ لے دے الحمدللہ ہم کے تاسو اگر سے گئی جہاد محاضر آباد دی بلکہ زوے دائرہ مدرسی دے تاٹ اور دے چھتائی دے خالق کے عزاز دے دائرہ علماء دے اوبن دے بچوں کے عزاز دے اللہ دے وقت دری سب پر پاور دیو پر اسنو باندے مات کڑی دی برطانیہ را گلے وا اللہ دے دیو پر اسنو باندے مات کڑی وا روس را گلے ہو اللہ دے دیو پر اسنو باندے مات کڑی ہو امریکہ را گلے وا نور لسکال مخ کی گرپ زور سر را گلے وا گرپ طاقت سر را گلے وا اللہ دے ربکم الاعلی ناری چی لگے وا دے ابل ورز روان لکی مروت تا لارا کی دا ٹریلی مخی لرات دے اکم ٹیمکو نیچ بڑی رو غرور باندے راوڑی اگی سادرون اچھا ولی ونڈے پشرم سکے واپس بوزی ماوی اللہ ستار قدرت نظار شم نن اگا پل پاور طاقت والا خلق نن داگی غرور تا دا طالب و مجاہد دخپو دلان دیکھو رب زل جلال تا نن دنیا تو حروف ہو دلان جنگون پر ٹکنا روزی سر نشی گٹ دے جنگون دا سلہو بزور سر نشی گٹ دے جنگون دا اللہ پا انداد سر گٹ دے شی جنگون دا اللہ پا نصرت سر گٹ دے شی نن اگا امریکہ دا طالب دخپو دلان دیدہ اور انشاءاللہ العزیز ان قریب با دنیا نے دیر تماشو کی چمریکر افغانستان پزمک باندی روس پشانتے ٹکڑے ٹکڑے پزلت سرا پشکست سرا پرسوائی سرا ہوا تلا اور افغان پزمک باندی یہ اوزر بیان اسلامی خلافت جندو سے تشور انشاءاللہ اور انشاءاللہ زمان دزلت دردون دیرازی مدوار انشاءاللہ اللہ بے راودی انشاءاللہ مومر تا خوشحال ہوئی خفا اور تا نور خفا اور تا نور نا افغانستان کی طالبان حکومت ہو امیر امیر مجاہد مولا عمر سے منور اللہ عمر قدر دیو بنا چلا خماوی میں پیسو دم نا بدی بار ہوگا دیو بھائی میرا خود بجاتیان حکومت ندیو جہان سے شیئے ہو دیو امیشر مسلمانہ مسلطہ نوزاری دیو امیشر مسلمانہ مجمعاتو نوران کڑی دائش بنوں ماندی دا طول راجم اکلا دا اصلاح دا امریکی ورسا
ډالر د امریکې ور سره سپورټ د امریکې ور سره او اگر طالب او مجاهد چې پنځل لس کال د چا سبوم کې دوی جهاد کړو او یو پټ ټوپک راتاو کو او دغه تیر قران او حدیث د خدمت عمر کو او هغه مجاهد پسې الله را وګرځو ليميز الله الخبيث من الطيب دا الله قانون دی دغه صفت کې نمخ کې الله خبيث پلید د پاک نه جدا کوي پاک او پلید سره جدا کی الله دغه خبيثان جدا کړل چې هغه امام اعظم ابو حنیفه رحم الله دشمنانو هغه دغه مذهب دشمنانو هغوی د دغه اهلیه په دشمنۍ کې ټول عمر تېر کړی و الله ورنه جدا کړل او هغه طالب او مجاهد پسې را وګرځو د هغوی په لاسونه مردار کړل کورونه یې ورله وسوځول دا خلک مخکې ذلیل وایي ده به یو ځل بیا ذلیله کېږي بلغه زم قطر مذاکراتو کې ورېدلی وو طالبان وی د افغانستان قانون د بفی تحت کی ورېدلی مو که نه ورېدلی هغې باندې مذاکرات ودرول دلته احناقو او دا احناقو ته الله رب العزالم دې په تیسې شان ورکړی په دې څو صدو کې که تاسو ګورئ جهاد کړی ده احناقو کړی قیادت احنامو کړی دی اسلامي حکومتونه احنامو قایم کړی دی هغوی احنافو دنیا کې قربانۍ ورکړي دا نن پوره دنیا باندې مرن محترم مارس کو د جهاد مهاجر علما دیوبند آباد سره ان کے بدے وطن کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ناموس خبر راضی ختم نبوت خبر راضی الحمدللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ناموس ختم نبوت تحفظ ان کے علماء دیوبندی الحمد اگر زمانہ ہوا دل تک قادیانی تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دشمنان اسے کافر میں جرم ہو زمان کا علماء دیوبندی یہ اوڈیر روی عالم تے رسول اللہ علیہ وسلم جرنیل دے ختم نبوت دے محاذ علی مناظر دے مولانا جلن مولانا محمد علی جلندری رحم اللہ روزی تے سنت بیان دا رہے دے زمانے یو پولیس افسر اور تے سٹیج باندھی کا رزور تے حضرت جی قادیانیوں کے خلاف سمو آئی اور تی بولے نہ آیا ماں اور تی حالات خراب تھی تے اور تی حالات خراب تھی تے اسی کنٹرول کئی کنا اور تی نچی نہ پرینش کرے حالات زمین تے کنٹرول نہ باہر دی مولانا جلندری مسجد پر سٹیج پر کو دو مسجد ترا لے 20 منٹ پر وصیت نامو علی کلا سٹیج ترا لے پولیس افسران نے مخاطب لگا اور تی ہاں ہاں اگر انہوں نے قتل کرنا سیکھا ہے تو رب محمد کی قسم ہم نے حضور کے ناموس کے لیے قتل ہونا سیکھا ہے اگر انہوں نے درندگی سے ہماری زبان